دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. یو باتور ملت غرقیږي، یو مضبوط وطن نړیږي. یوه دنیا د برم او بزل، یوه دنیا د میړنیو، د غروب په لوري درومي، د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري، اوښکي اوښکي د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې رابهیږي. سر چې ږدمه په سر ورېږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغاني وطن ډوبېږي. یا آسمان زموږ په ویر کې کته پریوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوړ شو ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریږدي په لحد کې له غصې د زړه په تبه، چې مغل په خیبر وخوت افریدی لا نه پوهېږي. د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي، د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې رابهېږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزېږي، د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي. شمر ښکته پورته دانګې، سترګې رډې توره خلې، نه یې سترګه له چا سوځي، نه یې شرم له چا کېږي. زینب چغه کړې چې ربا تلا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلېږي. بې پته شو جنګونه څه، بې هوډه شو ننګونه، تو لعنت په دې شملو شلا دې جګې نه شرمېږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه، دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښایېږي. شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي، لکه اوس په هر کدو جګېږي، اوس په هرې جړا خورېږي. خدایه دا دې څه را وکړو چې یو نر دې را پرې نه ښود. هر کمرته چې تکیا شو لکه شګه را شړېږي. یو میرویس په مخ کې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه را پورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. ملا ته ګوره چې ټوک خورو سقات خورو، اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي. لویه خېټه غټه کونه، نری پښې ببره ږیره، ویته خوله بې شرمه سترګې لکه مچ هر څه کې لویږي. مټکور مغزه د تیږي، بې فرهنګه بې ادبه چې تبلیغ کوي نڅېږي. چې قرآن لولې ششنېږي، په اسلام کې لارې باسي زموږ د خاورې بربادۍ ته. دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي. دې څه بلا اخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو، نه له تا څخه ډارېږي نه له دوی څخه شرمېږي. اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچاهۍ کې، هر ساعت په چا ور دانګي، هر ورځ په چا ور لویږي. د افغان په قتل اخلي سر پونډونه شنې ډالرې. پښتو پرېږده چې ترې تللې، له ایمان سره خرڅېږي. باندې سپین په منځ کې تور دی، نګه اور دی نګه اور دی، په هر تار کې د ګیري شیطان سپور دی او نڅېږي. هر چړی په چړچوبې کې پاچاهي خوبونه ویني، انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي. چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خوسکو ته، اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي. زما زړه پولی پولی دی، زما ساه لمبه لمبه ده، چې دا توره خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي. لوخه د فساد شو، مولانا صاحب جلاد شو، دین دولت دواړه برباد شو. د زړه لانه سړېږي، زموږ کور د شرارت شو، افغاني وطن غارت شو. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. موږ زغمل چې رانه لوټ شي، څه چې شته دي بې ناموسه، تورې خاورې مو په خوله شه، اوس هغه رانه لوټېږي. د یوې میاشتې تازه ناوې د شهید پر قبر ژاړي، وایې کوم جهاد ته مړ شوې، ځواب وایې چې ځنډېږي. آ چې سر په چا ده وکړی، هغه غواړي چې ما لوټ کړي. تا
چې سر په چا د وکړه هغه غواړي چې ما لوټ کړي ما وربولي هغه ځای ته چې شیطان ځنی شرمیږي زه چې ستا لغه مژاړم هغه څاري زما سترګې سر راپورته کړه شهیده ارمانونه دې رژیږي افغانی درنی بیبیانی چی پا پتی زد خوندیوی د جهاد تر بیرغ لاندی بربندیگی لیلامیگی هر عرب خریدار شوی از موگ دخویندو او خورلنو مولانا صاحبی فلوری نشرمیگی نزوریگی تر چاروی وڑیا شوی بختنی پا مندوی که د چاروی هم سدودوی چی بچا باندی خرسیگی بداله څه تالان ده چې په خپل وطن وینم چې خپل سپی په پردي ننګه افغانانو ته غپیږي چې له زړه د کنشکان نه شنې لوخړې ځي اسمان ته چې جمرود د سرو په بلخ کې د یما له سره لویږي ګرګین ویوس تیغ د سټې د افغان ننګي کهول ته د میرویس لیڅه بېواکه تیری تورې ته غځیږي په لاس نه ورځي بې خاورو نه یې تیغ نه یې لښکر شته هم لښکره هم یې تیغونه د وطن پر ضد جنګیږي خدایه څرنګه بدل شول د افغان درانه خویونه په هر چا چې موږ تکیه شو په پردیو پلورل کیږي د وطن په حق کې نه کاتش یوه د خیر خبره خو د خپل مطلب د پاره د هر سپی پښو ته ورلویږي په هر ځای چې باران راشي زموږ خره یوسي له مخې په هر خور چې سیلاب وزي زموږ ورو ته راسمیږي په هره سیمه چې برېښنا شي تندر پریوزی زموږ په کلي په هر رو چې طوفان راشي زموږ کور ته راسخیږي په ډالرو بارش وي که غلجې که دورانی دی پښتانه او پښتو دواړه هسې ښکاري چې ختمیږي د احمد په ګورې تکړې تورې ناړې دي نکیو دا چې پلار له ګریوان نیسي دا چې ورونو ته ګواښیږي موږ ته ټول جهاد دوزخ دی چې وطن مو پکې نه وي موږ ته هر وطن سقر دی چې افغان پکې ځورېږي موږ ته هر شابه پیغور دی چې دښمني راته وایي موږ ته هر سلام لعنت دی چې په سپکه په موږ لویږي ته هر ګوله مرګ دی چې د بل په ستی وژوو موږ ته هر ګوټ حلایل دی چې د بل جام نه تویږي موږ ته هر شرم موږ ته هر مشر دښمن دی چې په موږ یې رحم نه شي موږ ته هر افغان پردی دی چې پردی سره یو کیږي موږ ته هر ملک تلک دی چې زموږ په سر روپۍ خوري موږ ته هر ملا بلا دی چې په خلکو نه رحمیږي نه خوشې ټوکه نه د غني لږ ورته د مشه دا خوب وړې راویښیږي دا پرې وتې راپاڅیږي ګمان مه کړه چې خالي شوه د ساقي مینا له میو لا د تاک په تاخانو کې د انګور ښیښې ډکیږي لا رباب سر شوی نه دی لا تش دوه دوره اوښتي لا ساقي نوی راغلی لا رندان نوی ګرمیږي لا د ځمکې تل کې ایشي تللې وینې د ځلمیانو لا د دې تودو خاورو سره ګلونه راغوړیږي لا زموږ په ارادو کې عشق د منډو غلی نه دی شپکه هر څه طوفاني ده څراغونه لا بلیږي لا وطن خلک رابولي د میړانو مارکو ته لا هغه ژڼې ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي لا خورېږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې لا د غرور له جمدرو نه سیلابونه راکوزیږي لا د وینو واټ پرانیستی لیونتوب د لیونتوبه لا په پښو کې د مستانو ځنځیرونه سره شلیږي لا د مځکې تناوونه لاره باسي زلزلو ته لا په باد او برېښنا کې ګردشونه راویښیږي لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده لا همت د شیرشاهي ته همایون له آسه لویږي لا د لوړو وریځو شا ته عقابان وهي وزرې لا په هسکو سردرو کې افغاني زمري غوریږي لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاڅئ لا خوب وړې د پیړیو له خوبونو راویښیږي لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کیږي دا به بیا یوه غوغا شي لکه څاڅکي په څپو کې او سرکښه یاغي سین شي سمندر ته به رسیږي دا به بیا سپیدې خورې کړي د اطلسو فالنګونه د بلورو بیدیا به
رو د وینو را خټیږي دا به بیا په ملویدو کې د مرغانو سیل او رای لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپیږي دا به بیا زمزم ته رسي د بیدیا او جلوهلی دا به بیا په جلوهلو د رحمت باران وریږي دا به بیا په مخه دانګي دا زموږ جنگي اسونه دا به الوزي لکندو دا به لوړو ته رسیږي دا به اچوي له سویو سری سکروټي په تکل کې دا به رسي تر هدفه دا به خامخا وریږي دا به بیا اباسین ایشی ډوبوي به تورې کونی تور پنجاب به وهل کیږي له بنسټه به نړیږي دا به بیا لنډۍ مستیږي تن به باسي له بستره پښتانه به را پاڅیږي پښتونخوا به ازادیږي دا به بیا د احمد چغې ریږدوي د لاهور مړاندې دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتیږي دا د قوم چړیان به پوه شي چې افغان د کار په ننګ کې خپل پور نه پرېږدي پردي ته دا تقدیر دی نه بدلیږي دا تقدیر دی نه بدلیږي